درې کارونه کوه دا ټول خلق به دې خپول راشي خپول ټول خلق به دې تابع شي خدا درې کار شروع کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي سل من قطعک ته رشته پاله د هغه چا سره چې هغه در سره رشته کټ کوي هغه به رشته کټ کوي او ته ورسره رشته پاله دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ته دسې کوه هغه به یې کټ کوي سل من قطعک ته ورسره رشته برقراروه چې کله هغه رشته کټ کوي هغه به غږ نه کوي او ته غږ کوه هغه به تعلق نه ساتي او ته تعلق ساته اب سلام نه ورچي او ته سلام ورچي وعفو عم نو په ظاهره خو مونږ وایو چې زه دې سړي ته کمزوری کېږم ځکه زه غږ کوم هغه نه کوي خو په حقیقت کې دې تا ته کمزوری کېږي تا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو کس دسې ووي زه دسې کوم او هغه ما سره دسې کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وی کدا دسی دا ته چې وای نو دا ته پاغه ته خوري چانګي خوري یعنی دی به ذلیل کیږي او تعالی برازي په ظاهر خو مونږ وایو زه عجز ذلیل شوم او دی اوچت شو خو دی به ذلیل کیږي وعفو عمن ظلمک او عفوک و هغه چاته چې څوک تر باندې ظلم کوي معافي نو ته به وایي چې زه یې معاف کوم نو هغه خو ښه زړور شو ښه عزت اوچت شو زه ډېر کمزور ښکاره شوم نه په دې به الله ستا عزت سیوا کوي او هغه به دې خپو کې راګزاري و احسن الی من اساء الیک او احسان کوه نیکی کوه د هغه چا سره چې څوک تر سره بد کوي چې بل سړی بد کوي نو ته ښه کوه ته به یې ووینې انشاءالله دا بد واله به تا سره بیا ښه کوي دا ناپوه دی نو دی به بد کوي او ته ورسره ښه کوه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق چې تا نه دي کړي او فرشتو لیکلي دي انکار کوي یو خبره پکې شته چې نه یې مني.